السلام علیکم. ما د یو چینل آغاز وکړ یوټیوب چې پای کې به تاسو ته د پښتو ژبه کې څو مختلف سکلز ښیم چې هغه د فیوچر کې تاسو بیا آنلاین سیل کولی شئ. په هغې کې اول ګرافیک ډیزاینینګ دی. په کانوا تاسو ته نه کلیر کوم چې کانوا څه شی دی او د دې نه موږ څنګه خپله فایده اخیستی شو. دا کانوا یو پاپولر ویب سایټ دی، یو ایپ دی، یو ویب سایټ دی، یو پلیټفارم دی چې دا ستاسو هیلپ کوي، تاسو له دا پاور درکوي که ته یو ټیکنیکل یې یا نه یې، خو ته پرې خپل ګرافیکس کار کولی شي، ایز ا بزنس یې ډیل کولی شي. اوس کانوا کې به موږ خپل اکاونټ څنګه جوړو او دې ډیشبورډ به تاسو ته نن انټروډیوس کومه. فیوچر کې به بیا ریګولر یو ویډیو د دې متعلق راځي. سمپلی کانوا ګوګل ته رالم، کانوا مې اوپن کړم. دا په ټاپ باندې کوم ویب سایټ تاسو ته راځي دا به اوپن کړئ. اوس په دې کې اکاونټ که د چا مخکې نه وي فار اګزامپل نو هغه لاګین ووایي، د هغې نه لاګین کیدی شي، خو زه چونکې تاسو نوی یو سیریز شروع کومه تاسو د سټارټ نه دا ښیم چې په دې کې به څنګه اکاونټ جوړوئ، نو زه په ساین ان باندې کلیک کوم. اوس په دې کې زنګ سره 3-4 آپشن دي. یا خو ډایرکټ د ګوګل چې ستا کوم اکاونټ جیمیل لاګین دی دا کنټینیو نه دی په ریفرنس به کېږي. که ته وایې چې زه یې د ایمیل نه وکړم د ایمیل نیم کېږي او د فیسبوک نه هم ډایرکټ کېږي. زه به تاسو ته د ایمیل نه وکړم چې ایمیل نه څنګه لاګین کېږي. کنټینیو وید ایمیل، دلته به زه خپل ایمیل ورکړم. کنټینیو کنټینیو بایسایکل وریفیکیشن دا مختلف هم راتلی شي، تاسو کوم یو وریفای کوئ. بایسایکل او یار دلته خپل نوم فار ایگزامپل زه خپل نوم ورکوم، کریټ اکاونټ، خو به زما ایمیل ته لاړ شي، زه وګورم څه دی. ما کوډ راغی زما ایمیل ته، سمپل دا ما کاپي کوم او دلته مې پیسټ کړم. دا انټرفیس زموږ څه اوپن شو، که هر یو وایي تاسو فار ایگزامپل زه پرسنل وهم، start my free trial account, next. دا بل سیټینګ کې مثلا فار ایگزامپل زه سټوډنټس وهم، راغلم های سکول، کنټینیو، سکیپ کولی شم، دا ډیټا لګولی هم شي. دا زنګ سره مکمل انټرفیس د کانوا کولاو شو. په دې کې دا مختلف ډیزاینونه مونږ کولی شو، دا ټول دي تاسو یې براوشر، پوسټ، انوویشن، کور، سمثینګ، فیچر and everything. دا مکمل انټرفیس دی. نو سبا له به انشاءالله زه تاسو ته بیا پراپر ټاپک شروع کوم چې موږ پریزنټیشن یا ویډیو څنګه تیارو، په دې کې مکمل ډیټیل ایچ اینډ ایوریثینګ تاسو ته ډسکس کیږي انشاءالله. او چینل سره سبسکرایب کړئ، مهرباني.